تازه خبر، افغان حکومت د غزنی والی داوود لغمانی نیولی دی. د افغانستان کورنیو چارو وزارت وای د غزنی والی داوود لغمانی ل خپل مرستیال د دفتر رئیس او نور ملګرو سره وردګ ولید کې نیولی دی. دغه کسان داسې حال کې نیول شوي چې د طالبانو لخوا نن پنجشنبه سهار د غزنی ښار تر نیول کېدو وروسته کابل ته پر لاره وو. دوی د کورنیو چارو وزارت د داخلي امنیت له لوی ریاست لخوا نیول شوي دي. امنیتي سرچینې وایي د غزنی ښار ځینو برخو کې لا هم د طالبانو په وړاندې مقاومت دوام لري. د غزنی د ولایتي شورا مرستیال امان الله کامرانی هم ویلي چې د ولایت مقام او امنی قمندانۍ طالبانو نیولې، خو د ملي پوځ لیوا په بالاحصار کې او د ملي امنیت ریاست لا هم له دولت سره دي او مقاومت روان کړی دی. ادعا ده چې د دغه ښار د ډیرو برخو د لاسه وتلو پر مهال د طالبانو په وړاندې مقاومت نه دی شوی او طالبانو والی او د هغه ملګرو ته د وتلو خوندي لار ورکړې ده. د طالبانو لخوا د غزنی ښار تر نیول کېدو وروسته په خواله رسنیو خپره شوو تصویرونو کې ښکاري چې یو شمېر طالب وسلوال ښاغلی لغمانی او د هغه ملګري له غزنی د وتلو پر مهال بدرګه کوي. د کورنیو چارو وزارت ویان میرویس ستانکزي بی بی سي ته په استولي غږیز کلیپ کې ویلي چې د دغو چارواکو د نیول کېدو د لامل بشپړ جزئیات به وروسته شریک سي. غزنی ښار د افغانستان لسم ولایت مرکز دی چې د طالبانو لخوا د نیول کېدو ادعا کیږي. د افغانستان له غزنی ولایت څخه راپورټونه وایي وسلوالو طالبانو د پنجشنبې په ورځ د دغه ولایت مرکز غزنی ښار ونیو. د طالبانو ویان قاري یوسف احمدي د غزنی ولایت مقام امنی قمندانۍ ملي امنیت ریاست او محبس په ګډون د مختلفو سیمو د نیولو ادعا کوي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شي ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.